خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب من تبرك بشجرة أو حجر ونحوهما. محترم طلباء کرام ورونو، مصنف رحمه الله دا باب راوړه او د دې عنوان کې خوسته چې دا باب دی په بیان دغه چا کې چې څوک په ونه باندې برکت حاصلوي، ونه کې د هغې په باره کې دا عقیده لري چې دا برکت اچولی شي، او حجر یا د کاڼي باره کې د تیږې ګټې باره کې دغه د عقیده وي چې دا ګټه شر او دفع کولی شي، خیر رسولی شي. ونحوهما یا د دې په شان نور څیزونه، ونې ګټې شوې، چینې شوې وغیره، نو د دې حکم دا دی چې فهو مشرکن، چا چې په ونو ګټو تیږو چینو وغیره باندې برکتونه حاصل کړل دا مشرک دی. او که تاسو سوچ وکئ دا مصیبت په دې زمانه کې ډیر زیات دی. بعضې ونې به تاسو لیدلې وي چې د زیارتونو خواته ولاړې وي او پیړۍ پې تېرې شوي وي، ډېر کلونه ورباندې تېر شوي، څوک یې نه وهي، ویریږي ترنه، وایي دا موږ ته ضرر راکوي ځکه چې د دې نه لاندې چې دی بابا صاحب ناسته کړې ده. دا د مشرکانو عقیدې دي. وروستو باب کې به تاسو وضاحت واورئ. یا بعضې خلک په تیږو باندې برکت حاصلوي، وایي دې تیږې خواته به بابا ناستو. شیطان د دې مشرکانو په عقلونو باندې لوبې کوي. یا د دې په شان نور څیزونه ونحوهما، لکه تاسو به لیدلي وي بعضې خلک وایي دا چینه چې ده، وایي دې کې چې ساولم بلې ټول مرضونه ختمیږي ځکه دا د بابا چینه ده. دا ټول وهمونه دي، د شیطان عقیدې دي، او په دې باندې انسان څه کیږي؟ مشرک کیږي او د ملت اسلامي نه خارجیږي. نو چا چې په ونه باندې، په کاڼو باندې، په چینو باندې، په بل څیز باندې برکت حاصل کړه، دا عقیده ولرله چې دا سړي ته شفا ورکوي، فایده ورکوي، نفع ورکوي، مرض یې ختموي، نو فهو مشرک بالاتفاق، اتفاقي مشرک دی. ځکه چې په باب کې به اوس تاسو واورئ وقول الله تعالی، مصنف فرمایي چې دا وینا د رب العالمین ولوله، په دې کې فکر او سوچ وکړه او په خپله زمانه کې سوچ وکړه، نو دا مشرکان به اوس هم ویني. وقول الله تعالی، او د الله دا وینا: افرأیتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر وله الأنثى تلك إذا قسمة ضیزى. رب العالمین فرمایي چې تاسو ما ته خبر راکئ د دې لات په باره کې او د عزا په باره کې او د منات په باره کې چې دا دریم بل دی، چې آیا دا تاسو ته څه خیر او شر درسولی شي؟ نه. نو څومره بې عقله استئ چې تاسو دا لات او عزا او منات دا د الله سبحانه وتعالی سره شریک کوئ، چې رب د کائناتو د مخلوقاتو دی، رازق د کائناتو د مخلوقاتو دی، رب العالمین دی، او د هغه سره تاسو دا بوتان شریکوئ. نو څومره بېوقوفي ده. په قبرونو باندې بعضې خلک برکت حاصلوي.
نو دا ټول مشرکانه اعمال دي، په دې باندې انسان مشرک کیږي. دا آیتونه په سورة النجم کې راغلي. لات بابا چې و دا یو بوتو د ثقیف قبیلې دپاره و. ثقیف قبیله چې وه هغوی به د دې بوت عبادت کوو، دا به د رب العالمین سره شریک کوو. عزا چې وه عزا پیری، دا یو بوت و چې د قریش او د بني کنانه د قبیلې دپاره و. او منات چې و دا یو بوت و د هذیل او د خزاعه او د بني هلال، دا قبیلې چې وي دوی به د دې بوتانو عبادت کوو او د رب العالمین سره به شرک کوو. ابن کثیر رحمه الله فرمایي وی اللات كانت صخرة بيضاء منقوشه. لات چې وی دا په دې طائف علاقه کې یو لویه ګټه وه سپینه او په هغې باندې نقشې وي، علیها بیت، او په دغه تیږه باندې د بره کور و په طائف علاقه کې و، او د دغې پردې وي او یو لویه آبادي خواته وه. د مشرکانو ټولګی به ورته راته او شرک به کوو. د ثقیف قبیله او د دې چې څوک تابعداران وو، په دې به فخر کوو چې زموږ داسې قوي بابا دی. مشرکان ډېر بې عقلي ښه. نو ابن هشام وی فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم المغيرة بن شعبة فهدمها وحرقها بالنار. وإذا الله رسول چې کله قوي شو، اسلامي دولت قائم که، نو مغیره ابن شعبه پسې ور ولېږه، دا بوت یې وله رانسکور که، ختم یې که، شرک یې د منځه یوړه. او دا لات دا چې کله په تخفیف د تا سره واخلي، لکه څنګه چې دا ذکر دی افرأیتم اللات، چا په تشدید سره ویلی دی. نو ابن عباس فرمای رضی الله عنه چې هغې کې تاویل دا دی چې دا اصل کې دا لات چې و دا یو سړی و یلت السویق للحاج، ده به د حاجیانو دپاره یو طعام تیارو، ستوان ورته وایي. ستوان به د جوار یا غنم چې نینې کړی شي او په دې کې ګوړه واچولی شي، خواږه پکې واچولی شي، اوړه کړی شي، داسې څه خوراک به تیاره اوبه به پکې واچولې، حاجیانو ته به یې ورکوو. نو فلما مات عکفوا على قبره، کله چې دا مړ شه نو دې مشرکانو د دې په قبر باندې طوافونه شروع کړه او دا یې بابا یې تنه جوړ کړه او د الله سره شریک. نو دا د دې قبیلې بابا و چې د الله سره شریک کړی و لات. او هر چې دا افرأیتم اللات والعزا، دا عزا چې ده دا یوه ونه وه. ابن جریر فرمایي رحمه الله چې كانت شجرة عليها بنا واستار بنخله، په وادي نخله کې چې د طائف او د مکې په مابین کې یوه ونه وه او قریشو به د دې تعظیم کوو، قریشو به د دې تعظیم کوو، د الله سره به یې شریکوو. لکه ابو سفیان د احد په غزوه کې دا ویلي چې لنا العزا ولا عزا لکم، زمونږ دپاره عزا پیری تروری شته دی، ونه شته، موږ ته به مدد راکړي او ستاسو عزا نشته دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د توحید جواب ورکړ، ورته ویل چې داسې ووایي. صحابه کرامو ته وفرمایل چې الله مولانا ولا مولا لکم، الله زمونږ مولا دی، ستاسو مولا نشته. او منات چې و دا په قدید علاقه کې د مکې او مدینې په منځ کې و، او خزاعه او اوس او خزرج د دې تعظیم به کوو چې حج د بدله د دې ځای به احرامونه تړل. نو په اصل کې دا اللات چې دی دا یې د الله د نوم نه مشتق کړی، او عزا چې دا یې د عزیز د نوم نه مشتق کړی، او منات دا یې د منان د نوم نه مشتق کړی، چې اصل کې دا د الله سبحانه وتعالی نومونه دي، الله المنان العزیز. نو دې مشرکانو د خپلو باباګانو دپاره د بوتان ځان ته مقرر کړي وو، د رب العالمین سره دا بوتان شریک کړي وو.
نو دا د مشرکانو عمل دی. نو بیا که بوتانې، که تیږي، که ونې، که قبرونه چې څوک د دې باره کې دا عقیده لري چې دا موږ ته خیر او شر رسولی شي، نو دا مشرک دی. دا آیات د قرآن کریم په دې باندې دلیل دی. دا باب انشاءالله وروسته پوره کړو. په دې ځای باندې اکتفا کوو. والله تعالی اعلم وصلی الله وسلم وبارک علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.